الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. نننی درس دا په عنوان د صدقة الفطر کې دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقه د سرسایي په ورکولو کې دا سوا او دغه شانتي زکات او د صدقې عام بیان دا به هم د الله سبحانه و تعالی په توفیق باندې کی. صدقة الفطر دا سرسایي ته ویل شي او زکات الفطر وته هم ویل شي چې دا د رمضان په آخر کې ادا کېدل شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت باندې یو صاع فرض کړ. فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم صاعا من طعام. نبی صلی الله علیه وسلم په امت باندې یو صاع خوراک ورکول د هر یو نارینه او زنانه، آزاد او غلام، ماشوم او بوډا د هر چا نه به دا یو صاع سرسایه دا ورکېدلی شي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې به دا سرسایه چې ده نو د کجورو نه ورکېدلی شوله، د وربشو نه به ورکېدلی شوله، د وسکو نه به ورکېدلی شوله او د پنیر نه به ورکېدلی شوله. علما فرمایي چې سرسایه کې به انسان هغه طعام ورکوي کوم چې قوت البلد وي، په کوم ښار کې چې کوم سړی اوسیږي او د هغه ځای چې کوم طعام دی خلک یې خوري هغه به په سرسایه کې ورکېدلی شي. د سرسایې د وتلو چې په کم وخت کې انسان سرسایه ورکوي د دې خپل وخت دا کم دی. نو د سرسایې خپل وخت دا هغه دی چې کله د اخرنۍ روجه ماتې سړی وکړي د اختر د مونځ نه مخکې دا د خپل وخت دی. من اداها قبل الصلاة فهي زکات مقبوله حدیث کې راځي. کم سړی چې سرسایه د اختر د مونځ نه مخکې ادا کړي نو دا به سرسایه حسابېږي او د الله په دربار کې به قبوله کړی شوي. او ومن اداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. د اختر د مونځ نه وروستو کې یو سړی دا سرسایه ورکوي نو دا به عامه صدقې د صدقو نه، دا به بیا سرسایه نه وي. د دې وجې نه علما وایي که انسان د اختر د ورځې نه یو ورځ دو ورځې مخکې ورکړي د حکمت د وجې نه چېرې دا سرسایه او دا مال راغونډېږي او بیا تقسیما په یتیمانانو، مسکینانو او غریبانانو کې تقسیمیږي. نو که دغې د وجې نه یو ورځ نیمه مخکې ورکړی شي نو دې کې به انشاءالله څه حرج نه وي، لیکن خپل وخت د سرسایې دا د اخرنۍ روژه ماتې نه پس د اختر مونځه پورې په دغه ټایم کې دا ورکول پکاري. د دې حکمت دا دی د سرسایې چې حدیث کې راځي طعمة للمساکین و طهرة للصائم. په دې سرسایه باندې د انسان د روژې د لغزش او د ګناه نه پاک شي او د مسکینانو او غریبانو دپاره دا طعام او خوراک دی. نبی صلی الله علیه وسلم به دا سرسایه چې کم دی دې دپاره کم خاص مسکینان نه منتخب کول چې پلانکي له به ورکوي او پلانکي له به نه ورکوي، بلکې نبی صلی الله علیه وسلم به دا هر چا له ورکول. لکه څنګه چې زکات دی، د زکات دپاره قرآن کې 8 مصارف ذکر شوي دي، لیکن د سرسایې دپاره مصارف نه ذکر شوي، دا په عامو خلکو باندې کی. نبی صلی الله علیه وسلم به یو صاع طعام ورکو. د دې وجې نه د سنت تابعداري دا ده چې یو سړی وایي زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل وکړم نو په سرسایه کې طعام ورکول پکار دي. دا عام خلکو کې عادت دا دی چې هر کال تپوس کوي چې څه کال سرسایه څومره ده. نو مولیان چې کوم دی نو بیا سوچ لګوي چې یاره څه کال څومره ده، نو بیا وایي چې څه کال مثال په طور 200 یا 300 روپۍ سرسایه ده. نو بیا عام خلک بس لګیایي او پیسې راوباسي او خلکو لی ورکوي. دا چې کوم دی د سنت تابعداري نه ده. دا دینار او درهم د نبی صلی الله علیه وسلم په دور کې هم موجود و، لیکن نبی علیه السلام په دې کې طعام ورکړی دی او فرمایلی هم دی طعمة للمساکین، دا د مسکینانو د طعام دپاره دی. نو که سړی و چې زه په سنتو باندې عمل کوم نو یو صاع طعام دی راواخلي. که مثال په طور دغه علاقه کې هر یو خوراک ډیر خوړلی کېږي، بعضې ځایونو کې روجه ډېره خوړلی کېږي، بعضو کې غنم، بعضو کې جوار، بعضو کې اوربشې، نو دغه طعام دی په سرسایه کې ورکړي، دا به د سنتو تابعداري وي. بیا ډیر مسایل د سرسایه په باره کې خلک تپوس کوي چې یو سړی په کوم ملک کې اوسیږي نو په هغه ځای کې ورکول پکار دي او کنه کوم ځای کې چې مور او پلار اوسیږي هلته کې ورکول پکار دي. دې کې شریعت څه قید نه دی ښودی. دا سرسایه چې کم دی نو په دې کې نیابت جایز دی. که یو سړی چاته ووایي، پلار ته ووایي یا رور ته ووایي چې زما له طرف نه سرسایه ورکړه، نو دې کې څه حرج نشته دی. او بیا بعضې خلک وایي چې یاره د یو ملک په کرنسۍ باندې به یې ورکوي او که د بل ملک په کرنسۍ باندې به یې ورکوي، نو دې کې بهتره طریقه دا ده
چې شریعت چرته د سرسایي په باره کې د پیسو خبره نه ده کړې. دغه یو سوع طعام دی، نو که دا یو سوع طعام ته په ډالرو باندې اخلي، که په روپو باندې اخلي، او که په ریالونو باندې اخلي، همدغه طعام تا نه شریعت مقصود کوي چې دغه طعام به چې کوم دی نو ته په سرسایه کې ورکې. یو سوع چې کوم دی دا تقریبا 2.5 کیلو طعام راځي چې دا انسان په سرسایه کې ورکي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقې د په عام صدقو کې دا وي چې نبی علیه السلام به د صدقې په باب کې ډیر زیات سخي و. هر یو شی چې د نبی علیه السلام په ملکیت کې براغه، په لاس کې براغه، ناغه به بیا صدقه کو. چا د نبی صلی الله علیه وسلم نه څه نه دي غوښتي مګر نبی علیه السلام ول خامخا څه ورکړي دي. یعنې دا هېڅوک نشته په هغه زمانه کې چې د نبی علیه السلام سره څه موجود دي، چا ته نه غوښتي دي او نبی علیه السلام ته انکار کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشحالي به په دې باندې وه چې څومره به نبی علیه السلام ډېره ورکړه وکړه، صدقې به ډېره وکړلې. او حدیث کې راځي د رمضان په میاشت کې به نبی صلی الله علیه وسلم اجود الناس، په ټولو خلکو کې ډیر زیات سخي او سخاوت کوونکی و. د هغه هوا نه به هم ډیر سخاوت کوونکی و، کومه چې هوا راشي او په هر چا باندې هوا لګي او هر چا ته پیدا ورسیږي. نبی صلی الله علیه وسلم به کله داسې و چې مختلف قسمه صدقې به ورکول، د مختلف قسمه انواع د مالونو نه. کله به یو چاله هدیه ورکړله، کله به یو چاله صدقه ورکړله، کله به یو چاله هبه ورکړله، کله به داسې وکړل چې د یو چا نه به څه شی واغسته په پیسو باندې، لکه د جابر رضی الله عنه نه اوښ اغستی په پیسو باندې، او بیا وروستو هغه اوښ هم ورته ور واپس کو، د هغه اوښ قیمت ورته هم وروبخه. نبی صلی الله علیه وسلم به کله طعامونه ورکول په صدقه کې، کله به لباس ورکو. څومره به چې نبی صلی الله علیه وسلم وس. د دې وجه نه بانډو کې چې کوم خلک اوسېدل نو هغې به ویل چې ای خلکو اسلام قبول کې، ان محمدن، یقینا محمد صلی الله علیه وسلم داسې ورکړه ورکوي چې هغه د فقر نه یریږي، لا یخشى الفقر. یو باندې چې راغلی او نبی صلی الله علیه وسلم ورله یو کنډک ګړې ورکړې وي، نو هغه بیا وروستو دا خبرې کولې او اعلان به یې کو چې ای خلکو تاسو اسلام قبول کې، یقینا محمد صلی الله علیه وسلم داسې ورکړه کوي چې لا یخشى الفقر، د فقر او غریبۍ نه یریږي. د نبی صلی الله علیه وسلم سنت طریقه په فرضي زکات کې، د فرضي زکات دپاره نبی صلی الله علیه وسلم وخت مقرر کړی دی او د هغې دپاره نصاب مقرر کړی دی. کله چې یو سړی دی د هغه سره مال نصاب ته ورسیږي، چې دا نصاب چې کوم دی نو دا د سرو زرو 9 تولې تقریبا جوړیږي او د سپینو زرو 2.50 تولې دا جوړیږي، دا نصاب دی. چې کله دومره ستا مال ورسید او بیا په هغې باندې یو کال تیر شو، حولان حول، نو بیا به د هغوی نه نبی صلی الله علیه وسلم زکات اخیسته. د دې خبرې دلیل دا دی چې نبی علیه السلام چرته د یو چا نه په یو کال کې 2 کرته زکات نه دی اخیستی. کال پس به زکات پسې صحابه لیږل او هغوی به زکات راغونډه، او دغه شانتې د صحابه او عمل او اجماع په دې باندې دلیل دی. نبی صلی الله علیه وسلم به د مالدارو خلکو نه زکات راغونډ کو او بیا به په غریبانانو او مسکینانو باندې تقسیمو. نبی صلی الله علیه وسلم به په زکات کې کله چې صحابه به ولیږل نو هغې ته به دا تلقین کو چې د خلکو عزتمن مالون نه به ځان ساتي، ایاک وکرائم اموالهم، بلکې په زکات کې به هغه مال اخیستلی کېږي چې هغه نه بیخي بیکاري او نه بیخي اعلایي. نبی صلی الله علیه وسلم به چې کله د باغونو د میوو زکات راغونډو نو هغې پسې به چې صحابه ولیږل نو هغوی به د باغ اټکل معلومات وکړل چې مثال په طور دې باغ کې به دومره کجوري، نو د هغې په حساب باندې به بیا زکات ترې واخیسته. نبی علیه السلام د هغه چا نه زکات نه دی اخیستی چا چې د خپل استعمال دپاره اس ساتلي، یا غلامان د خپل خدمت دپاره ساتلي، یا قچرې خرونه وغیره، یا هغه سبزیانې او میوې چې هغه پیمانه کیږي نه او ذخیره کیږي نه، سوا د انګورو نه او سوا د کجورو نه، چې د انګورو او د کجورو نه به نبی صلی الله علیه وسلم زکات اخیسته او د هغې په وچو لمدو کې فرق نه دی کړی. دغه شانتې نبی صلی الله علیه وسلم به هغه څوک چې چاله زکات ورکي نو د هغه خپل زکات مال واپس په پیسو باندې اخیستلو نه منع کړې ده. دومره ده که یو مسکین ته زکات کې څه شی میلاو شي نو هغه دا زکات بیا مالدار ته هبه کولی شي. نو کله چې هبه شي تا ته د یو مسکین د طرف نه نو بیا ستا لپاره د هغې استعمال دا جایز دی. کله به نبی صلی الله علیه وسلم د خلکو نه قرض مال راغسته،
قرض به کو او دا به ورته ویل چې صدقه راشي، صدقې کې به تعالی چې کوم دی زه دا قرض ادا کړم، لیکن هغه قرض به د دې دپاره کوو چې مسکینان به فقیران به محتاجه به چې هغوی له دا طعام او دا مال ورکړي. کله به چې یو سړی په خپله راغی نبي صلی الله علیه وسلم له به د خپل مال زکات راوړو، نبی صلی الله علیه وسلم به ورته دعا کوله، داسې به چې اللهم بارک فیه وفي ابله. کله به چې د اوښانو زکات و، ای الله ته دې سړي کې برکت واچي او د په اوښانو کې هم برکت واچي. او کله به ورته نبی صلی الله علیه وسلم دا دعا کوله چې اللهم صل علیه، ای الله ته په ده باندې رحمتونه را نازل کړي. وبالله تعالی التوفیق.